اوس دا چې دغه جنوب د جنابت په حال کې ویده کیږي یا د جنابت په حال کې وروسته را روان د خوراک وي، د جنابت په حال کې دووري بیا جماع کوي، دا ټول احکامات یوې قبیلې نه دي. اول روایت کې ام المؤمنین وی چې حضرت پیغمبر علیه السلام به کله د جنابت په با وخت کې ویده کېدو، خو ورسره دا مزید تکیم دغ روایت کې چار ذکر کړی دی چې ولا یمس ما ان او بی بیخی مسا کولی نه، چې بیخی مسا کولی نه دا معنا وکنو تعرض راځي. په دوم روایت کې بیا څه راځي؟ ام المؤمنین وایي چې حضرت پیغمبر علیه السلام به د خوب نه مخکې اودس کوو بیا ویده کېده. دوم باب کې صحابي مبارک ته پیغمبر علیه السلام نه پوښتنه کوي، حضرت عمر فاروق، چې که موږ په اول د شپه کې د خپلې بیبي سره جماع وکړو، دا د جنابت په حال کې ویده کېدای شو که نه؟ غسل به دستي کو؟ نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته او هر یو د تاسې چې د جنابت په حال کې ویده کېږي ویده کېدای شي، خو اذا توضأ، چې کله دی اودس وکړي، چې کله اودس وکړي. اوس دغه چې سړی جنوب د جنابت په حال کې ویده کېږي، یو عضو لغوي ده چې استنجا ویل او موضع د پلیتي کورنونو شیان نجس شو دغه مینځل او د لاسو مینځل دي، وایي صرف یو دغه عضو لغوي ده چې استنجا موضع د ازیه او لاس پرې مینځل دي. یو عضو شرعي ده چې کامل او داس د لمانځه په حیثیت باندې ده. نو دا سړی چې ویده کېږي، چې دا راغلی دی چې د جنابت په حال کې ویده کېږي ویده کېدای شي، خو چې کله اودس وکړي کوم اودس مراد ده؟ عضو لغوي مراد ده که عضو شرعي مراد ده؟ بیا دغه عضو واجب ده که مستحب عمل ده؟ نو دواړه قول دي. اصل کې ښه تحقیق دا ده چې وایي درې مقامات ذکر شي. بهتره تر ټولو نه غوره حال دا ده که په اول د شپې کې سړی جمع وکړه، د خوب نه مخکې د جمع پسې د دستي غسل هم نه کوي، دستي متصل غسل هم موجب د مرض ګرځي. څه ساعت ووت، هغه حرارت بدن چې په جوش راغلی بیرته کېناست، حال عادي نورمال حال شو، غسل چې کوي هغه وخت کې بیا کړی شي. بهتره دا ده چې د غسل په حال کې ویده شي، غسل وکړي بیا ویده شي، تر ټولو نه غوره. دو مقام بیا دا ده چې شرعي اودس وکړي مکمل بیا ویده شي. دریم مقام دا ده چې استنجا ووهي، مواضع د ازیې صفا کړي بیا ویده شي. دا ادنا مقام چې نفس استنجا ووهي، تر دغه نه ورپورته چې اودس شرعي وکړي، دا تر یغ نه پورته مقام، تر یغ نه پورته غسل چې مکمل غسل وکړي. د خوب نه مخکې دغه حکم ده، د خوراک نه مخکې هم دغه حکم ده، جنابت په حال کې خوراک کړی شي، کم از کم لاس خو دې پرې مینځي، استنجا خو دې ووهي. که نه، تر دغه نه بهتره چې اودس وکړي، تر یغ بهتره دا ده چې غسل وکړي. د دوواري جماع هم حکم دغه ده چې سړی د خپل اهل سره جماع وکړي، بیا یې چې اراده د دې وه چې دوواري جماع وکړي، وایي کم از کم استنجا خو دې ووهي. مخایا دا نجس عورت تی وای نه داخلی چې په اثر کې اثر بیا په اولاد کې راځي، عورت دی نجاست په حال کې نه داخلی، کم از کم استنجا خو دی وای. تر دغه نه پورته مقام دا ده چې اودس وکي، تر یغه نه بهتره مقام دا ده چې غسل وکي. که دواری جمع اراده وم چې واری غسل وکي په کامل طهارت بیا جمع وکي، نو که خدای پاک علوق پیدا کو، هغه اولاد کې به اثر د طهارت کامل وي. خو دغه بهتری تعبیر چې ما وکړو، دغه نه د عامو علماو مسلک ثابت شو چې دا استحبابي محکم ده، وجوب نشته. اهل زواهر صرف هغه په دغه باندې دي چې د خوب نه مخکې اوداس واجب ده، بې اوداسنه سړی نه شي ویده کېدی. ولې؟ یو حدیث مبارک راغلی، حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې د جنابت په حال کې ویده کېږي، نو اوداس باید وکړي. که اودس ونه کړي او په دا شپه کې ده ته کېدی شي چې مرګ راشي،
بیا به ملائکی در رحمت نو ورته راځي. یو روایت کې راغلی چې جبرائیل علیه السلام به بیا نو ورته راځي. یو روایت کې داسې راغلی ملائکی نه داخليږي هغه کور ته چې په کومه کوټه کې سپی وي، هغه کوټې ته چې په هغه کې بوتان وي. خو یو روایت کې وایي دا مس راغلی هغه کوټې ته چې په هغه کې جنوب وي. دا چې د خدای د رحمت ملائکی بندیږي دا معلومیږي چې ګناهګار ده. ګناه خو هلته ده چې یو فرضي او لازمي حکم پرېږدي، نو غسل معلومیږي او داس چې دا لازم ده، واجب ده، فرض ده چې دا به کې که دې ونه کړه ګناهګار شوي ملائکی نه راځي. خو جمهور علما دا وي چې نه، دغه حکم دا استحبابي ده دي اوداسه کوله واجبي نه ده. ولې که اوداس وهم کې دا تا خبر در سره ومنو د جنابت نه وځي بیا څه پایده شو؟ د جنابت په حال کې ته وایې ملائکې نه راځي، خو چې اوداس وکړم په اوداسه باندې خو هم د جنابت نه وځي نه، چې تر څو د غسل نه یې کړی. بیا ته یې په اوداسه ولې خلاص بولې؟ چې اوداس واجب ده، اوداس په کې بس، چې اوداس یې وکړو بیا مشکل نشته. خو په اوداسه خو هم د جنابت نه وځي. او هغه وعید چې کوم کوټه کې جنوب وي ملائکې د رحمت نه ورځي، دا وایي د یو چا په باب کې ده، مطلقه نه ده. دا د هغه جنوب په باب کې ده چې وخت په جنابت کې د عادت وي، همیش په جنابت کې وخت تېروي، تهاون پر غسل کوي، حتی کله د سهار لمانځه وخت په ده باندې راشي دی له د جنابت په حال کې وي. دا وعید د یغو په باب کې ده. کنی د حضرت پیغمبر صلی الله علیه وسلم په متعلق کې د ام المؤمنین نه پښتنه د درې شیانو شوي. حضرت پیغمبر علیه السلام چې جماع به په اول د شپه کې وکړه، غسل یې کوو که دا په بې غسله هم ویده کېدو، دا ورته یې دواړه کله یې غسل په هغه وخت کې کړی، کله یې په آخر کې کړی. لکه هغه مخکې چې موږ تاسې ویلو قرعت د شپې په لمانځه کې په زوره ویلې که سوکه، دا یې دواړه کله یې په زوره ویلې کله یې سوکه. نو هغه صحابي خوشحالي ښکاره کوي چې خدای پاک په دین کې توسع راوستلې ده، پراخي راوستلې. تاخیر خوشته، خو افضل مقام دا ده چې په غسل ویده شي. د دغې وجه نه که موږ تاسې فکر وکړو، پیغمبر علیه الصلاة والسلام په باب کې معبل ورځو ویلې چې د شپې د تهجد نه بعد که ده به اراده د جماع وه، اغلبا یې په داسې وخت کې جماع کوله چې شپه په جنابت کې په ده تېره نه شي. دا معنا نه چې په اول د شپه کې جماع نه ده کړې، دا معنا وای نه، خو غالبا داسې کړه چې حق د الله مقدم، عبادات، تهجد یغو کې خلل را نه شي، د یغ نه بعد به یې جمع کوله، غالبا به په یغ وخت کې کوله چې شپه به په جنابت کې نه وي. اوس نو راځو دغه ځای ته چې د اول باب کې دا دو حدیثه د ام المؤمنین راغله. اول روایت کې ویل چې نبی علیه السلام به ویده کېدو وهو جنوب به ولا یمسما، او دوم روایت کې دا وی انه کان یتوضو قبل ان ینام. نو څوک یې چې ولا یمسما دا مدرج دی راوی ده، وهم ده په راوی کې ویده کېدو د جنابت په حال کې، حدیث تر دغه ځایه پورې ده، ینام وهو جنوب. خدا چې د نبی علیه السلام عادت دا و چې دی به اکثره په اوداسه ویده کېدو، نو بعضې خلکو د اوداسه خبره لازمه کړې، خو دلته یې ویلي دي چې لا یمسما. دا یې روایت د دغ دپاره چې ویني اوداس لازم نه ده، نو لا یمسما. څوک ویي چې نه تعرض نشته هلته چې نه پې د لا یمسو شوې ده، دی ویده کېدو وهو جنوب ولا یمسو ما د مانه مراد اوبه د غسل دي، غسل یې نه کوو ویده کېدو د جنابت په حال کې. او په دا بل ځای کې ثبوت اوداسه راغی، ثبوت اوداسه راغی چې په اوداسه ویده کېدو نو تعرض نشته، غسل یې نه ده کړی، هم داسې ویده شوی ده. خو ما درته ویلي کله کله چې موږ ته امت ته توسع راشي، خوراک چې سړی کوي هم دغه حکم ده، چې خوب کوي هم دغه حکم ده، او چې دواری جو او د جمعه کوي هم دغه حکم ده، د دې په مابین کې فرق نشته.